بسم الله الرحمن الرحیم. بچیا زموږ سره نننی ټاپک دی سیپونیفیکیشن. څه دی؟ سیپونیفیکیشن. دا چونکې زموږ سره په بایوکیمسټري کې هم دی، د بایوکیمسټري سیکشن کې په فیلډس کې، او دې نه علاوه د کاربوکسیلیک ایسډ چې کوم ډیرایویټیو دی د هغې مثال دی. نو اکثر په بورډ پرچې کې راځي چې سیپونیفیکیشن څه ته ویلی شي. اوس که فرض کړه تاسو دا پوره ریاکشن داسې نه شي لیکلی، آسان هم لیکلی شي. اول بچا سیپونیفیکیشن چې دی که نه سو په دې سیپونیفیکیشن چې دا سیپو څه دی بچا؟ سیپو دا لیټن ورډ دی. څه دی بچا؟ لیټن ورډ دی. او د دې مطلب څه دی بچا؟ سوپ دی. څه دی؟ سوپ. څه مطلب دی بچا؟ سوپ اس او اے پی صابون ته وایي. څه ته وایي؟ صابون ته. نو په دې کې صابون جوړېږي. څه جوړېږي؟ صابون. او دوه قسم صابون تاسو جوړولی شئ. باتنګ چې کوم دی ټایلټ سوپ چې دی یا په موږ لاس چې کې مینځو لکه لک شو، صحیح دی که نه؟ یا لایف بوای دغه تاسو بیا نومونه درځي. او یو چې دی لانډري سوپ دی، په کوم باندې چې کپړې مینځلې کېږي، او هغه به موږ ورته چینج کوو بیس. که سوډیم هایدروکساید موږ استعمال کړو نو بیا به دغه لانډري سوپ استعمالېږي. که پوټاشیم هایدروکساید شو نو بیا به څه جوړېږي بچې؟ بیا به باتنګ سوپ جوړېږي زموږ سره. اوس چونکې دا ټاپک تاسو لیکلی هم شئ هایډرالسس اف ایسټر. دا په هایډرالسس اف کاربوکسیلیک ډیرایویټیو کې موږ کړی هم دی، او تاسو ته ما ویلي هم دي چې هر یو ډیرایویټیو کاربوکسیلیک ایسډ چې دی هغه په هایډرالسس باندې واپس ورکوي چې کاربوکسیلیک ایسډ ورکوي. موږ ویلي چې ایوري ډیرایویټیو اف کاربوکسیلیک ایسډ اپان هایډرالسس ګیو کاربوکسیلیک ایسډ اگین. اوس ایسټر چې دی که نه بچا دا هم ډیرایویټیو د دې چې بچا د کاربوکسیلیک ایسډ. اوس ایسټر هم لکشن ځم انټروډیوس کوم کنه که دا سره دی آر سی ډبل بانډ او ایچ دا کاربوکسیلیک ایسډ دی بچا. چې کله دا کاربوکسیلیک ایسډ د موږ سره دی بچا هایدروجن نه کوو دا الکایل باندې څه کو ریپلیس کوو دا څه شو بچا دا زموږ سره دی ایسټر. څه دی؟ ایسټر. اوس د دې هایدرالسس په دوه طریقو کړی دی. یو دی ایسډ هایدرالسس. څه شی دی بچا؟ ایسډ هایدرالسس. لکه دا واټر موږ H2 بچا پلس H2O in the presence of what? ایسډ. څه دی؟ ایسډ. نو که ایسډ هایدرالسس کې بیا زموږ سره دا باندې دا ماته سیده باندې خو بریک ډاون کوي. دا څه کوي چې دا دی بریک ډاون کوي. دا اوچ وټې بچا باندې وږي بچا په دې کار باندې، او دا وټې بچا باندې وږي با نو موږ یې سره کوو چې آر سی ډبل بانډ او ایچ او پلس الکوهول واپس کاربوکسیلیک ایسډ راکوو کنه. دا خو ایسډ هایدرالسس دی. او که فرض کړه د ایسډ په ځای باندې موږ څه وکړو بچا؟ بیس کو ان او ایچ هم کو یا پوټاشیم هایدروکساید کو دغه ته بیا څه بچا؟ بیس هایدرالسس ورته وایي. او د بیس هایدرالسس په پریزنس کې بیا موږ ته کاربوکسیلیک ایسډ بنا راکوي، بیا موږ ته سوپ راکوي. نو دغه ټایپ اف ریاکشن ته څه وایي چې دی ورته سیپونیفیکیشن. چونکې ټاپک زموږ سیپونیفیکیشن دی دا انټروډیوس کوو. اوس دا چې کوم کاربوکسیلیک ایسډ دی څنګه چې تاسو ته ما ډیرایویټیو وښودو که نه بچا؟ لکه لیټس سپوز زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره کاربوکسیلیک ایسډ دی. سمپل تاسو دا سمبل راشي شی آر سی ډبل بانډ او ایچ دا کاربوکسیلیک ایسډ شو کنه. اوس د کاربوکسیلیک ایسډ چې کوم فیټس زموږ سره فارموله راځي بچا پای کې کوم ایسډ استعمالېږي بچې؟ سټیریک ایسډ ورته وایي. څه شی دی؟ سټیریک. لکه دلته کې د آر باندې څه شی دی بچا؟ 17 کاربن دی دا چې تاسو لیکلی شئ. C17 لکه دا چونکې چین بیا زه نه شم پیدا کولی که نه 17 کاربن دی. او دا فارمولې به برابرول لپاره سره بچا تاسو بیا لیکلی شئ. دا هایدروجن شو 35 هایدروجن شو، او دا ګروپ کې څه شی دی بچا؟ دا پکې کاربوکسایل دی. نو که فرض کړه تاسو دا فارموله یې راوړه د سټیریک ایسډ ده تاسو سمپل داسې لیکلی شئ. صحیح ده؟ دا سټیریک ایسډ دی بچا. دې ته اکټاډیکنویک ایسډ هم وایي. د دې سره مطلب چې کله موږ څه کوو لکه سمپل تاسو لیکلی شئ الکوهول لکه څنګه به ایسټر به څنګه جوړېږي زه الکوهول به واچوم. څه شي بچا؟ الکوهول چونکې زما سره راځي آر او ایچ کنه دلته به داسې ولیکم ایچ او آر الټا شوی دا داسې دی ما داسې د دې نه سره موږ بچا واټر دې ته ایسټریفیکیشن ریشو وایي. لکه دا څنګه دی بچا زموږ سره څه ترې مو شو بچا؟ واټر ترې مو شو مانه چې H2O او زموږ سره دی بچا آر سی ډبل بانډ او آر دا ایسټر شو. څه شو؟ ایسټر. خو دلته کې یاد ولرئ چې کوم فیټ زموږ سره راغلی دی که نه بچا هغه صرف د سمپل مانو هایدریک الکوهول نه دی راغلی بچا بلکې هغه زموږ سره د ټرای هایدریک الکوهول نه راغلی دی چې هغه د څه وایي؟ ګلیسرول. دا ګلیسرول دی. او دا فارموله باندې موږ سره
دا شان بول کاربن ولیکي او هر کاربن ته وسایل چې په 3 OH دا بیا د کاربن د ویلنسي برابرول لپاره دا څو باندې جوړ کړی دي د 16 جوړ په کار دي دا د دې کاربن 16 جوړ باندې جوړ کړی دي یو 2 3 مطلب 100 باندې جوړ کړی دي کونن 3 16 جوړ په کار دي یو لکه دې پوه شوي دا تاسو دې برابرول شي اوس دا ریاکشن چې دغه مچ دا څه نه دی کومه صحیح ده کنه د دې نه نه بچا مطلب دا څه دی بچا 3 कार्बोक्सिलिक एसिड दी और कार्बोक्सिलिक एसिड का मान से शायद से बचा स्टीरिक एसिड कथा उस माता तो लेके दबने से लेके दे बजे सो लेके सिंपल आर लेके डायोस्टीरिक एसिड दे बचा डबल स्टीरिक एसिड होता डबल स्टीरिक एसिड जकद द ग्लिसरॉल सर दा से शरी ग्लिसरॉल दा से 3 OH सही है कना तो दे हाइड्रोजन दरी मुकोल लपारा सो कार्बोक्सिलिक एसिड को कर दे 3 دا یو شو وایي کې بچا دا بل شو او دا بل شو دې پوه شوي د دې نه بچی تاسو په فرض کې دلته کې ډایرکټ دلته تاسو کې لاندې باندې کله کوم دی دا باندې کله دی لاندې دا ته پروډکټ راځي دا کله کې تاسو دا څه کې کله نو دې څه کې شي بچا سره دا څه شي پروډکټ څه شي CH2 CH2 صحیح شو کنه دا سره سره شو بچي او دا او شو کنه دا راځي او او باقي څه شو بچي سی ډبل بانډ او که تاسو دې بچي تاسو ا ولې کوم څه مسله راځي ها سی ډبل بانډ او C17H35 دا څنګه کېږي شي سی ډبل بانډ او دې بچي تاسو ار هم کېږي شي خدا څه شو بچي دا زموږ سره فیټ راځي دا څه شي فیټ دا څه ماده ته وایي کوي دې ته ټرای سټیرین وایي سو دوی ټرای سټیرین ځکه باندې کې 3 سټیریک ایسید دي او دا سره چې دا د وازګي پرمنل افیکټ دی اوس دا مې ولري که د دې تاسو چې ایسید هایدرالایسس کوي ایسید هایدرالایسس مين چې کوم زموږه وجود کې موږ وازګي وخړلې کنه دا وړي وړي موږ وخړلا وازګي څه زونه موږ وخړلا روغني څه زونه موږ وخړلا نو دا به ډایجست کیږي کنه تاسو بیا دا کښنه لیکل شي سیم په سیم ریاکشن لیکل any how to come زموږ سره زموږ باډي کې ډایجست کیږي ایسید هایدرالایسس خبره کوم که واټر ته موږ اډ کوو واټر زموږ وجود کې شته کنه موږ مطلب د سره باډي کې موجود دی خدا هغه انزیم یاد وکړئ بچا لایپیز په کوم انزیم دی بچا لایپیز بیا دا چې کوم دا فیټس دي دا څه ته کنورټ کې بچا فیټي اسید دا څه ته فیټي اسید لکه یو دا باندې تاسو بیا ماته ولې شي او چونکه هغه موږ سجن دي اتومي خدا به کم یاد ولرئ راجیشن کې کم فیټس کم لایپیز استعمالي خو موږ چونکه سیپونیفیکیشن کوو کنه د دې سره تاسو کې بچا सोडियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा यो मत असो एसिड हाइड्रोलाइसिस जो गुदा बेस हाइड्रोलाइसिस जो बेस हाइड्रोलाइसिस को बया बसो प्राइस उस द दी दा याद रख सुमरा मोल ऑफ एनर्जी को कर दे 3 इधर तो सर यो निकमे प्लस हम जो बल करने वाली को बच्चा प्लस NaOH OH प्लस एक दा टोटल है NaOH प्लस NaOH अलग का OH दा बांधने बच्चे दा बांधा का शने चूंकि दा पार्ट शने के हो देख रहे दा बांधा का शर्मात के उस पर सोडियम कम साथ दे बच्चे पॉजिटिव दे हाइड्रोक्साइड सरे दा सर कम साथ दे पॉजिटिव नेगेटिव और नेगेटिव तासुलत के लिए इसी बच्चे से बंदा से निकले शे खुदा द पूरे द पारमा बेल बेल द नेगेटिव सर सो काटे ची बच्चे सोडियम लका पोश होय लका जेवस दते के से गोली को बच्चे सर आले C17 डायरेक्ट निकले शे C17 H35 C double bond O Na अलग पोश होय दा हम सोडियम सर कंबाइन शो दा का शानदार हम चा सर कंबाइन शी दा हम चा सर कंबाइन शी 3A 3 मोल मजो सर रश दा शिशु बच्चे दा सोडियम देतो है सोडियम स्टीरेट सर सोडियम स्टीरेट और दा शिशु दे बच्चा salt in the palm of what soap साबुन जो और वापस जमू सर बदली सर टेची बच्चे OH دي سبسات دي بچا تک بخپل زی ولګي CH2 ودي باندې کم چارج راغلی دی پازیټیو دی کنه OH کم چارج دی نیگیټیو دی نو سم سره دی OH نو واپس سره الکوهول واپس راغلی سو واپس کوچا نو سره
خو چونکې په دې ریاکشن کې څه جوړېږي سوپ جوړېږي this reaction is known as what saponification so دا saponification اوس دا چې کوم سوپ جوړ شو دا سوپ ته ویل کړه دا موږ سره لانډري سوپ دی کوم یو سوپ دی بچا لانډري سوپ چې پوه شوي او که فرض کړو سوډیم هایدروکساید په ځای موږ څه واغستو بچا پوټاشیم هایدروکساید څه شي ته بیا دغه څه سره ځي پوټاشیم راځي بیا چې کله پوټاشیم هایدروکساید سره کمباین شي دغه قسم سوپ سره دی بچا بیا وتا دایره سوپ راځي او موږ باندې سوپ څه شي دی بچا باندې سوپ کوم سوپ راځي بچا باندې سوپ بس بچا بل شور کوخه ټیک شو کنه دا کوم سوپ راځي بچا باندې سوپ راځي دا به څه بیا یاد دې ان شاء الله کپرس کدا نه یو دا پرمنه نوخ بکول شي کنه تاسو ته مو ویلو کدا تیری کس د پرمنه نه یو نه دې سره سولې کې بچا لري سولې کوي کوله بچا اوس بچا که په دې فارم کې تاسو ولې کې نو ډیره خبره ده بچا ځکه چې کار کول غواړي نو ټیک کار کول غواړي خو بیا هم چې سټوډنټانی ماشومانی او د پیپر خامخا بچي یا ټیسټ خامخا یو پرشر به بچي ابزارب کوي ښه پرشر په ځان باندې تیزی ته نه کوزوي پرشر سره زندگی بلکې واسه دا ایگزام نه دی ټول زندگی د پرشر دا هر ځای کې په هر پام کې زندگی ځان به وتا فراینا دا به خپه کلا وسینه باندې باندې ته او مزه کوي پرشر والا زندگی صحیح دی کنه که تاسو هر ځای سخت سره ځان څخه عادت کړئ انسان دی کنه کله به خرج او مزم تاسو کوي چې کله زمانه سخت راشي نو ولا خلک دراحتونه مزاحمه لکه ته د صحت مثال واخلې صحت اوس الله امروه رمضان وایو کوم معمولی به سر د در رالی ته ته خپل صحت پته ولګي چې الله تعالی د صحت څومره غټ نعمت دی بیا چې د صحت باندې ته مزه یک سره ډېر لري نور هم تاسو خسته موسم دی نور مزه نه شي اخیستل نور به مزه نه دربي چې دوه درې ورځې باران یو دوه درې څنګه کی بیا نور ته کوره چې الله او روخي چې څنګه مزه ته اخلي کنه صحیح دی کنه دا بچي زندگی دا سټډي د دې توړل چې څومره سټډي کول ان شاء الله خوشاله لکه یا دې ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې موږ کوشش کوو اخري او ټیبل پاتې شو سو نور دې ټکټ کلیکشن دي کوشش به کوو چې دا ټیوزډے باندې څه کوو چې منډه راځي کنه چې منډه ورته ان شاء الله دا ختم صحیح ده تاسو جو کې سبا سنډه کوشش نه وکړئ چې دا ټول چپټر سکے کولې وګوره برابر واړو او چې دا چا پرچی دا خو پرچو ته کار وکړي بیا هم که چا د دې قسم مسلې پیپر ختم شي بیا وګورم وایي وسه پلانټا په ګرام دار تا وکړي لکه شمازو به ګوري کنه بس ته بچیا